غوندې بې وسله خلکو څوک ته پوس نه کوي. د سې چاته یو دوه ډوډۍ چېرته چا نه راوړو، بس لږې لږې کوپې غوله ورکړو، نور بس ناست یو هو لږ لږ تقسیم یې کوپې چې وایي نوړۍ ورته ورکړو چې دومره زموږ نه قرار شي چې دا جاړې نه بس دې دپاره ولورګانې دي ټولې وي ولورګانې دي. او نرینه زامن زامن مې نشته ښه نور قاریس قصه محترم څه کې دغه ژوند زندگی دا بس الله پاک کار دی. دا لورګانې مې دي او د خیر زامن مې نه دي راکړی شوي، الله نه دي راکړي. او خبردار چې د ژوند هم ډېر داسې ده چې په سختۍ کې داسکه چې اوس موږ څه کاروبار هم نشو کولی، او داسې همدا غم نه لرو، بل څوک سرفرست نه لرو. دغه یو خیمې د غم هغسې لږ غوندې کار چېرته څه پیدا کړي، هغه هم څه موږ ته راکوي چې ځان ته خوري. او داسې خلکو به مخکې راسه لږ لږ کومکونه کول، اوس هغه هم بند شوي دي ځکه چې ټول خلک داسې خراب تراب دي. نو په دې اساس باندې زموږ ډېر مشکلات دي که چېرته موږ سره کومک وشي د الله د رضا دپاره همدا به ډېره ښه. خوراک بس همدغه شی دی چې دغه او خیمو چې شی لاړ شي راوړي، بس اوړه واخلي نیمه هغه واخلي نه موږ وخورو. او بس چې نه وي بس کله کله داسې سختې ورځې هم راشي چې کله بېخي شی نه وي ګزاره کوو، چېرته چا ګاونډیانو نه شی راقرض کړو هغه ته راوړو. او بس بس وخت تېرو نو مشکلات تېرېږي ورځې د شپې. او خپله څه کار نشي کولی؟ نه کار خو هېڅ شی نشم کولی ځکه چې زما خو دا نظرم دغه دی خراب دی، او دا بدن مې همداسې ده چې نور مقاومت نشي کولی، سوځېږي. او هېڅ کار کسب و کار کولی نه شو، مرته نشي درېدلی، مرته بېخي او سوځېږي. همدا اوس تېغ ځای بهر ته ووتلم دغه ځای ته چې د هلک راته ویل چې دا دغه راځي انجینران راځي او ته همداسې د ته راښکاره شه. د نور ته ووتلم، نور همداسې سوري ته ناست یم. کله چې دا دې وخت شروع شي، دې نه ایسته شروع شي، دا وخت نور بیا په ما باندې ډېر بد لګېږي او وجود مې سوځي. مره به ځان ساتي، نور بیا دغه نه کوي. نور وجود مې داسې طاقت نه لري چې دې نور ته پاتې شم. دا پوستکی مې چې کوم دی دا سوځېږي، بیا دغه کېږي ډېر تکلیف هم راته دي. دا پوستکی بیا دغه نه ولېږي، دغه نه بدن نه کوم ځای باندې چې نور ولګېږي. نو په دې وجه باندې ځان ساتم او کار کسب کولی هم نه شم، ځکه چې سترګو نه هم نابینا یم، نه شم کار کولی. بس مشکلات یو دغسې دین وکړو، چا در سره کومک وکړو چې الله دې ول اجر ورکړي او که نه بس موږ خو ناست یو د الله دغې ته. نو دغه وایي لورګانې دي او زامن یې نشته دی. راغلي ډېر ورځې داسې راغلي دي چې شی هم پکې نه وي، نه چای نه بوټی نه وړم نه وي، نه ګله ترکاري څه شی نه وي. بس ناست یو، بس کله داسې ورځې شپې راشي چې بیخي سهار هم څه شی نه وي. بیا چاته ګاونډیان کومک وکړي او څه شی راولېږي هغه وخورو، نور بس ناست یو. ماشومان ډېر ژاړي او ډېر دغه کوي، خو موږ هم ورته یو چې زه بس خیر دی غولوو، راغولوي چې زه خیر دی، اوس یې هغه ځای نه راوړو، دې ځای نه راوړو، او لږ صبر وکړي راوړي. دته هم داسې مشکلات دي. بس شپې دې تېرېږي، ورځې نو څنګه وکړو؟ بس داسې وخت راغلی چې د ماشومان شپې به نهاره تېر کړي. یاره راغلی پې کله دی داسې خامخا، خو داسې ده چې کم ګاونډي نه ورته چېرته راوړو، ځکه چې ماشومان دې صبر یې نه کېږي. داسې چېرته یو دوه ډوډۍ چېرته چا نه راوړو، بس لږې لږې کوپې غوله ورکړو، نور بس ناست یو هو لږ لږ تقسیم یې کوپې چې وایي نوړۍ ورته ورکړو چې دومره زموږ نه قرار شي چې دا جاړې نه بس دې دپاره. او بس بیا وده کړو. سبزی وغیرہ ورسره؟ سبزی خو نه کنه، سبزی ورسره نه، بس هم دغه ډوډۍ وته سیر ورکو، بس وچه ډوډۍ وته ورکو، هم لګه لګه وته ورکو چې زمونږ نه خلا خلار شي لګ دا چې جاړي نه سیر ډېر بار. خو نو مشکل دی نو څنګه بچت ته څه روانې دي؟ څه خبره ده؟ دا یو ماشوم لور مې اوس مریضه ده چې اوس یې ډاکټر ته مال مونځ کوم، بس ډاکټر ته بیا ولېږم چې دا چې علاج ورته وکړي. دغه دغه کې پرته ده مخامخ نه، کټ تر څادر تړلی دی ورته، او هغه کې مچولې ده چې بس مریضه ده اوس چې اوس یې ډاکټر ته ولېږو فوراً. نو بس چې راسره نه واخوا دې هم کتل کتلې، بس الله رحم وکړو. دغه ستاسو زنګ راغی، موږ ویل زه خیر، دا مونځ به وکړو بیا بېره خیره سره ډاکټر ته ولېږو، یو شی به وله برابر کړو. ما ویل دغه دې ګاونډیان نه بولو چې راوالو چې دغه به وکړو. نو که اوس موږ سره دغسې کومک وشي چې دغه مریض علاج هم پرې وکړو، د خپل بچو له پچې واخلو، دا به ډېره ښه وي. نور کاري صاحب دوه لورګانې هغه دي، هغه ګوره یو لوری پروت دی، لوری ګورئ چې دغسې پروت دی اوده ده، نور هغه لاندې توشک هم نشته دی. دا یو لور بله ده، دا اول لورګانې دي، او یو بله هغه
زانگو بوی هم چی هم چه بلوری اگر تا دا چه اگر اگر سادر از من دو زانگو که نشو بیاله که داگه سادر که داگه بلوری دا چه ناروغ دا از من دو داگه رور داگه سه جن دا چه وای بیچاره لرگانی دی اگر نرنه زامنیم نشتا ده نو از من دو ده واسم سادر با یو سمرستا ورتو کم چه داگه لرگانی ناروغی دی شفخانی تا یوسی یو سه درملنی وکی سمنگور یو دو دری سرور پینده داغ پینده زر روپی قرص مخترم داغ وحله داری ماشومانو تذبه یو سه وحلی سیده او بس داغ ماشومم شفخانی تا یوسه علاجو که بس دواغان کم جان ساده پونده سیش وزی اللہ دی تاسو لاجر در کی او اللہ دی استاسو سر دیر خوو کی او اللہ دی استاسو دا قدمونا د نیک اعمال په تل کې کیږي ځکه چې موږ سره کومک موږ غونډې بې وسله خلکو څوک ته پوس نه کوي او چې تاسو دومره موږ ته پوس وکړه الله دې تاسو لاجر درکړي الله دې تاسو ژوندي لري همیشه دپاره او الله دې ستاسو هر حاجتونه ټول پوره کړي او الله دې ټول مسلمانانو ته دغه شان ته نیک دغه ورکړي ښه کارونه ورکړي ځکه چې هغې ټول محتاج دي ټول خلک نن سبا خراب دي او دغه شان ته زموږ د عمل ګډوډ شوی دی الله پاک دې په ټولو باندې رحم وکړي او الله تاسو له جزر کې خیر زمونږ دا اوس موږ دا اوس خبرونه ان شاء الله به ستاسو خدمت ته درېږم الله حافظ زمونږ په ویډیوګانو کې د سبسکرایب بټن فعال شوی دا ښه غوړونه چې بارې اوسېږي زمونږ دغه ویډیو سبسکرایب کړي نور عزت زمونږ دوی ستاسو د اکاونټ نه به هر میاشت زمونږ اکاونټ ته 50 روپۍ راځي او ان شاء الله دا ستاسو 50 روپۍ به دغسې ناچارو کورنۍ سپارل کېږي